أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جرانو ماسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى ديو كي چي دغا مشكلاتو چخا يعني دا كورونا دا فت چخا امان كي استي رازو جرانو ماسلين ویشیس سرکل آف کلاٹ فارمیشن یا دا علاقی دا جوڑی دو ویشیس سرکل باندی خبر کو اول زتا ستا پلند اول باندی دا ویشیس کلمہ تشکو مچی ویشیس ستا بیل کی گی ویشیس پازیٹیو چینج ان سمتنگ پا یو چشی کی دا مثبت تغییراتو راپلو تا یا زیادتوالی تا ویشیس کلمه استعمالی گی مثلا یو چشی چی دیروالی خواهت روان وی دیتا ویشیس یا بحرانی حالات پیل کی گی بحرانی حالات دا کلاک چکم دی دا پا دی طریقی سر رمیز دکی گی چی کلا یو دوینی علاقہ پا جوڑی دو باندی شروع کی نو دا تقریبا پا دکو کی شاخوا وینې ته هم خپرېږي او پرمختګ کوي دغه حالت همدغه خپرېدل او یا انتشار بیا د پازیټیو فیډبیک یا د ویشیس سرکل پیل همدغه وخت نه پیل کېږي او بیا علاقه لا هم شي زیاتېږي علاقه یا کلاټ جوړېدل خپله د ترومبین د پروټولایټیک د تاثیراتو له وجې دي چې خپله دغه ترومبین چې کوم دی دا بیا تجزیه کیږي او نور ترومبینونه جوړیږي او دغه نور ترومبین چې کوم دی دا بیا په فیبرونوجن باندې تاثیر کوي او په فیبرین باندې بدلی او علاقه همدې طریقې سره لا پرمخ ځي همدارنګه نور ترومبینونه چې کله جوړیږي نو همدارنګه د دې نه علاوه نور فیکټورونه هم دلته جوړیږي چې هغه بیا نو د پارا پروتربین اکټیویټر مسؤل دی دا پروتربین اکټیویټر همدارنګه بیا په اتم فیکټر نهم فیکټر لسم فیکټر یولسم فیکټر همدارنګه دولسم فیکټر او د همیا صفحاتو باندې هم په چټکۍ سره خپل تاثیرات ښکاره کوي او دغه بحراني حالات یا ویش سرکل چې کوم دی د علاقې دا مخ ته وړي او په نتیجه کې کلاټ چې کوم دی دا جوړیږي initiation of coagulation the tahassur pel kedal and formation of prothrombin activator aw do prothrombin joledal krano masilino tahassur ya coagulation chikam de de pa aga ibtidai khabar bandi mangawta so khabar e wokle د دې لپاره اوس چې کوم سي په کوم پاتویګانو سره په کوم طریقو سره د غامل صورت نشي په دې باندې به خبره کوو چې دا یو ډېر یو پیچیده سیستم دی ډېر یو معلق او کمپلیکیټډ خبرې دي ان شاء الله نو په دې لیکچر کې به موږ تاسو ور باندې خبرې کوو په الله تعالی راضي وو نو خپل په صحیح ډول سره به ان شاء الله وړاندې کوو کله چې رګ زخمی شو ترومای ولی دا چیرې شو هر څه شې شو شو نو د وینې اندوتیلیم سره دغه د تخریبي برخه اندوتیلیم چې کوم ده د دې سره بیا دغه کولاجن او نور نسجي مواد سره چې کوم دي د البته د اندوتیلیل برخه کې واقع دي د وینې سره دغه کلاټینګ فیکټرز دغه په تماس کې راځي او په نتیجه کې پروتومبین اکټیویټر جوړیږي کله چې پروتومبین اکټیویټر جوړ شو نو بیا وروسته په ترومبین باندې بعد پروتومبین په ترومبین بدلیږي او بیا نور مرحلې صورت نیسي البته باید دغه یو خبره زه تاسو ته واضح کړم چې کله یو رګ زخمی شي یا چیری شي دغه سطح ازدیګه شي یعنی ویایي جدار یا د رګونو داخلي برخه وال یا جدار چې کوم دی او د دې بیا نور شاوخوا انساج د ضربې له وجې
دوی چې کوم دی زخمی شي نو بیا دغه حالات چې کوم دی دا صورت نیسی. راځو اوس موږ تاسو دغه دوه جدا جدا پاتویګانې یا لارو باندې خبره کوو چې یوه اکسټرنسیک پاتوی ده او بل انشاءالله وروسته به ووایو چې انټرنسیک پاتوی ده. اکسټرنسیک پاتوی یعنی خارجي لار او انټرنسیک پاتوی داخلي لار، دا دواړه جدا جدا لارې دي. په دې باندې ما هم خبره کوو چې ولې ورته اکسټرنسیک ویل کېږي او د بلې طریقې ته ولې انټرنسیک ویل کېږي. خو که موږ او تاسو فکر وکړو نو په آخر کې همدغه ترومبین جوړېدل دي او بیا دغه ترومبین چې کوم دی په نتیجه کې فیبرونوجن باندې عمل کوي او په فیبرین باندې بدلی. او که دلته هم موږ او تاسو وګورو نو ترومبین جوړېږي. یعنی په ټوله کې دواړه طریقې چې کوم دي دا منشي بیلابیل ده، خو هدف چې کوم دی هدف یې یو دی. یعنی دواړه د کلاټ او کاکولیشن لپاره خپل فعالیت سرته رسوي. دا دواړه یو بل کې متغامې دي یا یو بل کې انټریکشن لري یو بل سره. نو انشاءالله په دې باندې به تفصیل سره خبرې کوو. انشاءالله همدغه عکس نه ته تشریح کوم. انشاءالله په دې باندې خپل ذهنونه به خلاص. ګرانو محصلینو، اکسټرنسیک پاتوی فار انیشیټینګ کلاټینګ یا د تخسر د شروع کېدو لپاره خارجي پاتوی چې کومه ده، دا دلته درته تشریح کوم چې چون دا د خارج د انساجو نه منشأ اخلي نو ځکه ورته خارجي پاتوی ویل کېږي. کله چې په انساجو باندې البته رګ باندې ضربه وارده شي، رګ تروما وګوري، ضربه وګوري، نو په دغه وخت کې ټیشو فیکټر یا نسجي فیکټور چې کوم دی آزادیږي. په اول قدم کې نسجي فیکټور آزادیږي. دغه نسجي فیکټور خپله د ټیشو ترموبلاسټین په نوم هم یادیږي. دغه ټیشو ترموبلاسټین چې کوم دی دا چې کله افراز شي په دې کې په خصوصي توګه د نسجونو د غشاګانو فاسفولیپیډ او د لیپوپروټین کمپلیکس چې یو مهم پروټولایټیک انزایم دی هم شامل دی. نو په اول قدم کې که داسې وشو چې کله ضربه وارده شوه ټیشو فیکټر افراز شو. ټیشو فیکټور چې کوم دی دا بیا په وینه کې په اووم فیکټور باندې عمل کوي او دا اووم فیکټر فعالوي. کله چې تاسو اے دی او دغه کلاټینګ فیکټر چې دا رومن عددونه دي د دې سره اے وګورئ نو د دې مطلب دا دی چې اکټیو حالات کې دی. نو اووم فیکټر د چا په واسطه؟ د ټیشو فیکټر په واسطه فعال شو. کله چې دا فعال شي نو یوازې دا خبره دلته پاتې کوو، راځو ټیشو فیکټر ته. ټیشو فیکټر یو بل تاثیر هم کوي چې هغه بیا د لاسم فعال فیکټر سره مدد کوي د پروترومبین اکټیویټر په فعالېدو کې. ښه، اوس نو یو خوانه خو اووم فیکټر فعال شو. اوس اووم فیکټر فعال شو، کلسیم همدارنګه خپله ټیشو فیکټر، دا درې واړه په مشترک ډول باندې په وینه کې په لسم فیکټر باندې فعالیت کوي او دغه لسم فیکټر فعالوي. کله چې لسم فیکټر فعال شي ګورئ تاسو دلته د لس یا ایکس سره اے لیکل شوی، یعنی فعال شوی دی. کله چې دا فعال شو نو بیا ټیشو فیکټر خپله لسم فیکټر همدارنګه کلسیم او فینزم فیکټور دا بیا په پروترومبین اکټیویټر باندې تاثیر کوي. یعنی پروترومبین اکټیویټر چې کوم دی دا بیا فل فعالیت شروع کوي. ښه، اوس نو دریم کار چې کیږي هغه د پروترومبین اکټیویټر په جوړېدو کې د لسم فعال فیکټور او اووم فیکټور رول. په دې باندې کوم خبره وکړه ورپسې چې کوم کار دی هغه د پروترومبین بدلیدل دی په ترومبین باندې. په پروترومبین په بدلیدو کې پلیټلیټ فاسفولیپیډ برخه چې په دې کې مخکې پلیټلیټ په خواصو کې دا خبره کړې وه، همدارنګه پروترومبین اکټیویټر او کلسیم
دا درې واړه په پروتومبین باندې تاثیر کوي او په ترومبین باندې بدلوي. او نور خبره مخکې کړې وه چې بیا ترومبین کله جوړ شي نو بیا دغه عمل چې کوم دی د ترومبین د جوړېدو څخه وروسته دا بیا ترومبین په پیپروجن باندې تاثیر کوي، هغه په فیبرین باندې بدلي، او کله چې په فیبرین باندې بدل شو په نتیجه کې بیا جال جوړیږي او په نتیجه کې کلاټینګ رامنځته کیږي. نو ګرانو محصلینو، ستاسو نه مې هیله ده چې دغه شیما چې کوم ده په ښه شکل سره تاسو خپل ذهن ته وسپارئ. راځو اوس انټرنسک پاتوی باندې خبرې کوو. انټرنسک پاتوی ګرانو ډاکټر صاحبانو، کله چې رګ یا ویسل کی باندې ضربه وارد شي نو په دغه وخت کې خپل د رګ اندوتیلیال برخه یو برخه زخمی کیږي، څیری کیږي، او بیا د بلډ کلاټینګ فیکٹرز چې کوم دي د دغه کولاجن فایبرونو سره په تماس کې راځي. کله چې په تماس کې رااله نو دلته بیا دوه کار کیږي. یو کار دا کیږي چې خپل د پروتومبی دغه د دولسم فیکٹر فعالیږي، او بل چې کوم دی د دموي صفاتو څخه د فاسفولیپیډ آزادېدل دي. یعنی یو کار خدا کیږي چې دولسم فیکٹر فعالیږي، او بل کار دا کیږي چې فاسفولیپیډ ورڅخه آزادېږي، نو د البته د پلیټلیټ څخه. راځو سټیپ وایز دې باندې خبره کوو. کله چې دولسم فیکٹر چې کوم دی دا فعال شو او د کولاجن فایبر سره په تماس کې رااله نو دا فعالیږي. کله چې دولسم فیکٹر د دې سره دا فعال شو نو خپل دولسم فیکٹر او های مالیکولر اویټ کینونوجن یا پری کالکرین چې دا هم په وینه کې موجود دي، د دې په موجودیت کې دا دواړه په مشترک ډول باندې بیا په وینه کې په یولسم فیکٹر باندې عمل کوي، او د یولسم فیکٹر د فعالېدو سبب کیږي. کله چې یولسم فیکٹر کلاټینګ فیکٹر البته دا فعال شو نو بیا دغه یولسم فیکٹر البته فعال فیکٹر او کلسیم دا بیا په نهم فیکٹر باندې عمل کوي او نهم فیکٹر فعالوي. کله چې نهم فیکٹر فعال شو نو د دې نه وروسته بیا خپله ترومبین فعال اتم فیکٹر دوی چې کوم دی او نهم فیکٹر کلسیم دا ټول، یعنی ترومبین فعال اتم فیکٹور فعال نهم فیکٹور همدارنګه کلسیم همدارنګه د هغه د پلیټلیټ فاسفولیپیډ برخه چې آزاد شوی وه دا ټول په لسم فیکٹر باندې عمل کوي، او لسم فیکٹر څه شي کوي؟ لسم فیکٹر فعالوي. کله چې لسم فیکٹر فعال شو نو خپله بیا لسم فیکٹر همدارنګه د فلیټلیټ هغه اتم فاسفولیپیډ چې آزاد شي هغه او د دې نه علاوه کلسیم او دغه د دې نه علاوه پنځم فیکټر چې د پنځم فیکټر باندې ترومبین تاثیر لري نو دغه پنځم فیکټر شو فاسفولیپیډ شو چې د فلیټلیټ څخه افرازیږي، فعال لسم فیکټر شو او کلسیم دا بیا ترومبین اکټیویټر باندې تاثیر کوي. کله چې پروتومبین اکټیویټر جوړ شو فعال شو نو دغه ټول چې کوم دی پروتومبین اکټیویټر پلیټلیټ فاسفولیپیډ برخه او کلسیم دا درې واړه بیا په پروتومبین باندې تاثیر کوي او په نتیجه کې ترومبین جوړوي. یعنی کومه تاسو وایو تیر درس کې وګورو تیر سلایډ کې ترومبین جوړ شو، دلته هم ترومبین جوړ شو، خو لارې چې کوم دي دا جدا جدا دي، اکسټرنسک خارجي او داخلي. هلته یوازې فرق دا کې چې هلته ټیشو فیکٹر پرازیږي او دلته بیا دولسم فیکٹر فعالیږي او منشا د دغې برخې څخه اخلي، البته د وینې څخه دلته ځکه ورته داخلي وایي، او دلته منشا د انساجو څخه اخلي نو ځکه ورته خارجي وایي. او په دې طریقې سره دغه پروسیس چې کوم دی هغه مخته ځي. نو بیا د دې نه وروسته چې کوم دی هغه ترومبین بیا خپله په فیبرینوجن باندې تاثیر کوي، هغه په فیبرین باندې بدلیږي، او په نتیجه کې کلاټ چې کوم دی هغه جوړیږي.
role of calcium ion and the intrinsic and extrinsic pathway. For extrinsic or intrinsic pathway ke the calcium ahmiyat ikran marsilino ko mangalta su guru taqriban the batakhili pathway ke the awal aw dwayam marhale na pagh kono tool barkh ke calcium chikam de da der barej role lari yani pade tool ke nor calcium stare amdaranga ke mangalta su dal ta ham guru the awal aw dwayam marhale na pagh نور ټولو مرحلو کې چې کوم دی کلسیم پکې شته دی نو پلان ډول داسې وایو چې په کلاټنګ کې کدا داخلي پاتوی ده که خارجي پاتوی ده د وینې په کواګولیشن کې د وینې په لخته کېدو کې کلسیم ډېر بارز او ښکاره رول لري اهمیت لري بغیر د دې نه چې کوم دی هغه کلسیم چې کوم دی بغیر د کلسیم نه دوینه کلاټ کېدل دا مشکل کار دی ان صورت نه شي هم دا وجه ده چې موږ تاسو د سټریټ وغیرہ نه استفاده کوو چې ترڅو وینا کلاټ نشي علاقه نشي ځکه چې هغه بیا سټریټ د کلسیم سره تعامل کوي او په نتیجه کې د وینې څخه کلسیم وباسي چې وایي چې کلاټ صورت نه نشي بل انټریکشن بیټوین اکسټرنسک اینڈ انټرنسک پاتھ وے the خارجی او داخلی لارې تداخل and summary of blood clotting initiation او د وینې د لخته کېدو خلاصه راځو دې ته چې په دغه ټولو برخو کې موږ تاسو ولیدل چې دواړه پاتویګانې چې کوم دي کې انټرنسک ته او اکسټرنسک ته دواړه منشي جدا جدا ده خو ولې په وروستو کې بیا دغه سره دواړه پاتویګانې چې کوم دي دا یو بل سره همزمان ډول باندې خپل کار کوي او البته هغه منشي جدا ده او نور انټریکشن او تداخل لري نجی فکتور د خارجي لارې په شروع او په داسې حال کې چې د اویو د جدار د کولاجن الیاپو سره د دولسم فکتور ادویه صفات سره دا د داخلي لار د پیکیرو سبب کیږي یعنی خارجي لار مامخ کی ویل چې دا نسجي فکتور پوستا او داخلي لار چې کوم دا د دورسن فکتور د فعالیتو او همدارنګ د ادویه صفاتو د نڅخه د فاسفولیپید دا د دادو د واجب پیل کیږي په خاص ډول د خارجي او داخلي لارو ترمنځ غوره توپیر یا فرق دا دی چې خارجي لار په طبیعي ډول فعالیت شي او کله چې پیل شي نو د سرعت یا حد چې کوم دی د تدریجي نسج د څخه د نسجي فکتور د ازادېدو او د وینې د لسم د لسم همدارنګه د اووم او پنځم فکتور د غلظت پورې اړه لري د نسجونو د شدید تدریج په صورت کې علاقه تقریبا 15 ثانیو په موده کې ښکارا کیږي داخلي لار بیا ډیرا په رو ډول پر مخ ځي او تقریبا د شپږو د قوت اړتیا ده چې یا ضرورت دی چې د وینې د علاقې سبب شي او ګرانو ماسلینو الله دې وکړي چې یو څه اخذ مو کړی وي دغه طریقې فاتویګانې هم زما ما تاسو ته تشریح کړې د سیما یا دا شکل نه یاد کی ان شاء الله مشکل بنی بھی او کہ ہیں بیا ہم مشکلوں نو ما سر بیا دو واٹس اپ پش میں باندې تماس کی شی میسج پر دے ان شاء الله مشکل با دو واٹس اپ للاری حل کو خوشالا جن مناسب شے کو مخمو خوش